اخرنه سوال دا يورور کړي دي وي بازو ملګرو دا خبره ټاکلې ده چې د جمعې په شپه به سورۃ یاسین وایو راځم کېږي به سورۃ یاسین به وایو چې هر کس څومره ویلی شي وایو به د فلسطین د رونو او د خویندو لپاره چې الله د هغوی مرسته وکړي نو زما زړه کې شک و چې دا کار به صحیح او که نه به وي الجواب اول خو د دوی دا جذبه د دوی دا محبت دا د قدر وړ دي چې دومره د یو مسلمان سره غمي په دې مصروفه دنیا کې او په داسې زمانه کې چې ورورولیانې مورولیانې ختم شوي دي الا من رحمه ربي پاتې لا دغه ورورولي چې هغه فلسطین او عرب او موږ دومره لري نو دا جذبه دا جوش دا غم فکر دا د ستاینې لایق دی خو موږ به هغه څه کوو چې څه الله د الله پیغمبر ویلي د فلسطین والو دپاره راجمه کېده او سورۃ یاسین ختمونه کول دا بدعت دی نو څه به کوو کوو به دا چې دعاګانې به وله غواړو منځه په دوران کې بغیر د منځه نه څومره چې زما استا وس کېږي هر سړی د خپل وس مطابق هغه پړ دی دغه شان د هغوی سره مالی مرستې په هغه طریقو سره کول کمی چې رسمي طریقې دي د مرستو کولو او یقیني هغوی ته رسي مجهول طریقې نه ځکه چې نن سبا خو انټرنیټ ته په هر چا به یقین نه کې دا به بالکل په معمولي اول دغه سره په چا دا یقین نه کې چېرې دا سړی رښتینی الا دی ته یې پیژني د مخکې نه لازم به تاکید کې لازم به ته تپوس کې په دې طریقې سره مرسته کېدی شي والله رب العزت دې فلسطینیانو باندې خپل خاص رحم وکړي والله سبحانه وتعالی دې د هغوی دشمن یهودیان تباه و برباد کړي والله سبحانه وتعالی دې د هغوی مړي شهیدان وګرځي او د هغوی زخمیانو له دې الله روغ صحت ورکړي.